بیا په وړه وړه خبره خفګان مه جوړوه، چې پوره کېږي نه نو زړه کې ارمان مه جوړوه. بیا په وړه وړه خبره خفګان مه جوړوه، چې پوره کېږي نه نو زړه کې ارمان مه جوړوه. چې ستا حیا عزت غیرت ته ترې نقصان رسېږي، چې ستا حیا عزت غیرت ته ترې نقصان رسېږي. اے پښتنې پیغلې بیا داسې زلفان مه جوړوه، چستا حیا عزت غیرت ته ترې نقصان رسېږي، چستا حیا عزت غیرت ته ترې نقصان رسېږي. اے پښتنې پیغلې بیا داسې زلفان مه جوړوه. اول یې جاج واخله او خی په نظر کې تول کړه، اول یې جاج واخله او خی په نظر کې تول کړه. هسې په توک باندې بې توله دوستان مه جوړوه. دلته هر څوک د پیغلې ژوند سره مزې ووکي، دلته هر څوک د پیغلې ژوند سره مزې ووکي. دلته هر چا ته شکرګند زبان مه جوړوه. چې تا زړګې ورکړې او تا په اعتبار دوک کړې، چې تا زړګې ورکړې او تا په اعتبار دوک کړې. نو ځکه سپکو ته خپل ځان مهربان مه جوړوه. د خپل ښه نیت نه ښه پوره محبتونه ویش کړه، د خپل ښه نیت نه ښه پوره محبتونه ویش کړه. چاته د لوی زړګي نه دشت قبرستان مه جوړوه. وفا که څومره د وفا وادې په جار وکړي سو، چګي دنیا د بهیچا هم ګمان مه کړو.